دے وروس والکڑے وی آئے دا خبر سیدہ چی سوک با مدینہ کی در رمضان دا میشت روجی ونی سی نو لکتا چی اویا کال در رمضان روجی ونی الجواب یو حدیث کی در عزیم ام بی حقیر اوڑے دے سیام شہر رمضان بالمدینہ در رمضان دا میشت روجی نیو با مدینہ کی که سیام الف شہر لکتا چی زر میشت روجی ونیو و امام بيهقي بخبله هذا اسناد ضعيف بمرة هذا مكمل زيف سند ولا حديث نندى ثابت جي چا رمضان مش رجال توني ولا كده چا ويا روجيوني يا لك الزر مش تروجي چون ده ني ثابت هذا مش عند مسجد حرام ببارك رزي مكي ببارك امام ابن ماجه روايت راوي و من ادرك رمضان بمكه چا چي بمكه كي چا باندي چي بمكه كي رمضان ده 100 شراله او دعلت دا روجي ونوي او قلت عبادتون وقلو كتب الله له 100,000 شهر شهر رمضان نو اللا بدل دور اجر وركي لك دج يولاك مياش روجي نولي سو يولاك مياش نو دي باركي بخفلة محدثين دا خبر کرده جدا کمزوره شيخ الباني رحمه الله دا کمزوره کرده نو دیسی سندی ثابت چی مدینہ کی روجی ہونی سے لکاو یا رمضان چی روجی ہونی وی یا دا مسجد حرام دا پارا ہاں دا خبر منگ منو چی اس مدینہ غرز ہے مکہ غرز مکہ دا علتا چی عبادتو کی نو دیکی شک نیشتی چی نور زینو دا عبادتونو نباغا ابا سی ابا غرز خو دیسی یقینی ثواب دا غیر پارا خوا چی او یا کالا شو او یا روجی شوی او یا میشتی شو یو لاک میشتی شوی دا با صحیح دلیل سرخه او پا دیوانی صحیح دلیل نشتی واللہ اعلم